د نیوز پریس چینل ایدونکو سلام ستړي مشه په موکړه دریو ډیرو مهمو خبرونو ته طالبان وای د مذاکراتي ټیمونو ترمن د مذاکراتو طرز العمل بشپړ شوای په دوها کې د طالبانو د سیاسي دفتر وایند وای د بین الافغاني مذاکراتي ټیمونو ترمن د بین الافغاني مذاکراتو طرز العمل په یو وشتو مادو کې بشپړ او رسته شوای دی د طالبانو د سیاسي دفتر وایند محمد نعیم پر خپل ټوئیټر ویلي دا کړن لار د روان کال د نوومبر په 15 تکمیل شوه هغه د بین الافغاني خبرو د تکمیل شوه کړن لارې جزئیات نه دی بډاګه کړي خو زیاته کړي دا چې د کړن لارې یو نسخه د دوړو مذاکراتي خواو له تې دروسته د نوومبر په 15 نیټه اسانچری هیواد یعنی قطر ته مسپرل شوې ده د افغان دولت مرکزی ټیم په دې اړه چې دا کړن لارې د بشپړ شوې وي تبصره نه ده کړې د بین الافغاني خبرو دوړو لورو د سپتمبر په 12 نیټه رئیس په دوحه کې پر دې کړن لارې بحثونه او غونډې پیل کړې وې عمران خان وایي د تیر په پرتله مو له افغانستان سره اړیکې ډېرې ښې دي د پاکستان لمړی وزیر عمران خان وایي د تیر په پرتله د افغانستان او پاکستان اړیکې خورا ښې شوې دي عمران خان پاکستانی رسنیو ته په خپلو څرګندونو کې یو ځل بیا ټینګار کړی چې دوی د افغانستان د سولې په روانه پروسه کې خپلو همکاریو ته ادامه ورکوي د په خبره ټوله نړۍ ته معلومه ده چې د پاکستان په هڅو په افغانستان کې د سولې خبرې پیل شوې او دا دی اوس د بین الافغاني خبرو تر مرحلې رسیدلې دي هغه یو ځل بیا له افغانستان سره د ښو اړیکو پر لرلو ټینګار کړی دی او وایي د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تیر په پرتله اړیکې خورا ښې دي او د لا ښه والي لپاره یې هڅې روانې دي په غزنی کې د امان نظم ساتنې پر یوه کنډک موټر بام برید شوی دی د راپورونو له مخې پیښه د غزنی ښار د دریمې ناحیې په مربوطاتو کې شوې ده سیمه ایز خبر اعلان وایي چې له هموی ټانک په استفادې د عامه نظم پولیسو پر کنډک یا د 14 ترسره شوې چې تر هغه وروسته په سیمه کې د ډزو غږونه هم اوریدل کیږي د عامې روغتیا ریاست مسؤلین بیا وایي چې د پیښې له سیمې اته تنه ټپیان ور وړل شوي دي په دې اړه نور جزئیات وروسته درکوو لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره